Bismillahirrahmanirrahim. Hello and welcome to CPI Academy Chakdarra. Dear students, the first number lecture kimunga the biology mubarake discussion kadao. The first gaba video pata su ki chane ke tani lulandi jikam comments box te description ni pare kimunga link share kada the first video kind ya ta su ugore. Then kimunga the first year biology chapter number first start kao. Au pare ki jikam avalene number topic te no agade cell. The cell the definition namak ki bamunga the cell the discovery of the cell the lateral meaning pa bara ke discussion ko theek ta cell che kande the greek of the latin language is not derived shave theek ta yani the cell lateral meaning che de hum pa greek word kishta hum pa latin word kishta theek ta no cell the greek word Selena derived shave cella ठीक था और सिल द लेटर वर्ड काइटोस ने डिराइव शवे उस द दे सिला और काइटोस यो कॉमन मीनिंग दे और अभी तुम गवायो एम्प्टी स्पेसेस और एम्प्टी रूम्स ठीक था उस दिन तुम empty spaces ya empty rooms ko to nahi hua da bata us to pata wali ki chikar da dosto the cell the discovery ko bare ki hua hai theek ta us cell che de to da ba 1665 ke yo english mathematician tab ki da the important and interesting khabar ada che cell english mathematician discover kare aur da english mathematician che kam nun de wa de robert hook अदर अबर टू चे दे द यो इंग्लिश मैथमेटिशियन रॉबर्ट हुक से सब डिस्कवर कर रॉबर्ट हुक दैट सेट कर चे द अपलियो माइक्रोस्कोप जो कर सही हो और दिस सेल्फ मेड माइक्रोस्कोप पर निभा दे रबर टू मुख्तलिफ किस्म ऑब्जर्वेशंस का वाले ठीक हुआ न्यूरस दस चलो शो चे दे रबर टू पदर माइक्रोस्कोप पर दे यू ट्री बार्क स्टडी को और दागे ट्री ने चे दे अहोरे ओक ट्री ठीक था और द ओक ट्री पर पुख्तों के मतलब दे द सेड़ाई चिकन मवाना था दहागी यू चील कतरा वागस्तला For example, the answer is the same as you want. Check that. Out of the slide, the one in a day of chilka, which was the bar of wine, the one in chicken was the cave, Agatha was the out of the bar of na, the thin slice, you took ready, cut clap, check what? Out of the thin slice, you did the microscope and the ऑब्जर्व करा ठीक था कले चिदा तीन स्लाइस ऑफ कॉर्क दब दी माइक्रोस्कोप पर दी ऑब्जर्व करा नो पर माइक्रोस्कोप की दता पर दी तीन स्लाइस ऑफ कॉर्क के जिसे हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर मिला उसको द हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर मतलब था दे चिदिस स्ट्रक्चर से दे मिला दाखा स्ट्रक्चर द तमिलनाडु ठीक हुआ और दी स्ट्रक्चर्स ले दुनु मरको द से पदिक जे कम कंपार्टमेंट्स द त मौजूद दी कम एम्प्टी स्पेसेस द त मौजूद दी नु दी द द सुनु मरको द से नु मरको ठीक हुआ और ऑलरेडी मा तो स्त प लेटरल मीनिंग के दा खबर क्लियर कला चे से द ग्रीक ऑफ द लेटन वर्ड सेला और काइटोस ने डिराइव शवे दे और द दी मतलब दे एम्प्टी स्पेसेस आर एम्प्टी rooms was data empty spaces ya empty rooms were the value be zaka chikala robert hook pa 1665 ki cell discovered ko nu pata ge time ki nucleus now discovered shave theek ta ni chung ki nucleus now discovered shave nu the cell chikam dan na portion of room sara empty hu aga khali hu
نبديو جباندي دبي چکم هني کوم لايك سټراکچرز دنه دنه ورکو د سیلونو ورکو ټیک دا به د سې چلو شو چې ټایم تری دو او په 1831 کې یو بل ساينټیسټ رالي او هغه زمو سره یو بوتانیسټ ټیک شو او دا هغه نوم رابرټ براون ٹھیک تھا رابرٹ براون 1831 کے نیوکلیس ڈسکور کو ٹھیک تھا نو سنگ چے رابرٹ ہوک 1665 کی سیل ڈسکور کڑو پ اوک ٹری کی نو دو شانتی رابرٹ براون 1831 کی نیوکلیس ڈسکور کڑو پ اورکڈ پلانٹس کی وس ارکیټ پلانټ سی شیدې د زموږ سره یو فلاورینګ پلانټ دی صحیح ده او د دې فلاورینګ پلانټ پر روټ سیلز کې رابرټ براون چې دی هغه نیوکلیس ډیسکور کړو ټیک شو او څنګه ډیسکور کړو د ارکیټ پلانټ چې کوم فلاورز او د هغې چې کوم روټس وو نو چې کله د دې روټس د سیل په مایکروسکوپ باندې ابزرو کړو نو دې ته په دغه امټی سپیسز کې دنا دسی یو ډار اوپیک لایک سټراکچر ښکارا شو ٹھیک ده او دغه ډار اوپیک لایک سټراکچر لده د نیوکلیس نمبر کو ٹھیک شو نو نن چې کوم اولنې نمبر سیکنډ نمبر لیکچر دی باقي کې مونږه د سیل د ډیسکوري په اړه کې خبره وکړه د نیوکلیس د ډیسکوري په اړه کې خبره وکړه او ان شاء الله پر روان لیکچر کې به مونږه د سیل ډیفینیشن ډیسکس کوو او دا خبر کوم کلیئر کوم چې سیل ته سټراکچرل اینڈ فنکشنل یونټ اف لایف ورته ویلی وای ثینک یو بسم الله الرحمن الرحیم هلو اینڈ ویلکم ټو سی پی آی اکیڈمی چک درا ډیر سټوډنټس په فرست نمبر لیکچر کې مونږه د بایولوژي په اړه کې ڈسکشن کړو په فرست نام ویډیو پتا سو کې چا نه کتلی نو لاندې چې کوم کمنټس باکس ته ڈسکرپشن دی هغه کې مونږه لینک شیئر کړی د فرست ویډیو نو کایندلی هغه تاسو وګورئ نن به مونږه د فرست ایئر بایولوژي چپټر نمبر فرست سٹارټ کوو او په هغه کې چې کوم اولنې نمبر ټاپک دی نو هغه دی سیل د سیل د ډیفینیشن نه مخکې به مونږه د سیل د ډیسکوري او د سیل د لیټرل میننګ په اړه کې ډسکشن کوو ٹھیک ده سیل چې کوم دی دا د ګریک او د لیټن لینګویجز نه ډیرایو شوی دی ٹھیک ده یعنی د سیل لیټرل میننګ چې دی هم په ګریک ورډ کې شته او هم په لیټن ورډ کې شته ٹھیک ده نو سیل د ګریک ورډ سیلا نه ډیرایو شوی دی سیلا ٹھیک تھا او سیل دا لٹل ورڈ کائٹاس نہ ڈیرائیو شوی دی اس دا دی سیلا او کائٹاس یو کامن میننگ دے او ابھی تم گوایو ایم ٹی سپیسز اور ایم ٹی روٹس ٹھیک تھا اس دی تم empty spaces یا empty rooms ورته ولي وایو دا به تاسو ته پته ولیږي چې کله زه تاسو ته د سیل د ډیسکوري په اړه کې وایم ٹھیک ده اوس سیل چې ده نو دا په 1665 کې یو انګلیش میتھمیټیشن دا به ګټل ته یو امپورټنت او انټرېسټینګ خبره ده چې سیل انګلیش میتھمیټیشن ډیسکور کړو او دا انګلیش میتھمیټیشن چې کوم نوم ده نو هغه ده رابرټ هوک او دا رابرټ هوک چې دی دا یو انګلیش میتھمیټیشن رابرټ هوک څنګه ډیسکور کړو رابرټ هوک داسې کړو چې دا خپل یو مایکروسکوپ جوړ کړو صحیح شو او په دې سیلف میډ مایکروسکوپ باندې با دې رابر ټوب مختلف قسم ابزرویشنز کول ٹھیک شو نو یو ورځ داسې چلو شو چې دې رابر ټوب په دې مایکروسکوپ باندې یو ټری بارک سټڈی کو او دا غي ټری نه چې هغه او ټری ٹھیک ده
او د اوک ټری په پښتو کې مطلب دی د سیړۍ چې کومه ونه ده د هغې یو چیلکه ته راواغستله. فار اگزامپل دا زموږ سره د سیړۍ یو ونه ده. چیرته او د دې سیړۍ د دې ونې نه د یو چیلکه موږ ورته بار وایو، یعنې د ونې چې کوم پوستکی وي هغه ته راواغستو، او د دې بار نه د یو تین سلایس یو ټوکړې دی کټ کړه، ٹھیک شو؟ او دا تین سلایس چې دی ته په مایکروسکوپ باندې ابزرو کړه، ٹھیک ده؟ کله چې دا تین سلایس اف کارک د په دې مایکروسکوپ باندې ابزرو کړه، نو په مایکروسکوپ کې دتا په دې تین سلایس اف کارک کې دسی هانی کمب لایک سټراکچر ملاو شو. د هانی کمب لایک سټراکچر مطلب دا دی چې دیس سټراکچر څه دی ملاو شو. دا ښه سټراکچر دته ملاو شو، ٹھیک شو؟ او دې سټراکچرز له دونو مرکو د سه په دې کې چې کوم کمپارټمنټس دلته موجود دي، کوم امپټي سپیسز دلته موجود دي، نو دې له دغه سره موږ کو د سیم نوم ورکړو. ٹھیک شو؟ او اولريډي ما تاسو ته په لیټرل میننګ کې دا خبره کلیئر کړه چې سیل د ګریک او د لیټن ورډ سیلا او کایټوس نه ډیرایټ شوی دی، او د دې مطلب دی امپټي سپیسز ار امپټي رومز. اوس دې ته امپټي سپیسز یا امپټي رومز ورته ولې وي؟ زګی چې کله رابرټ هوک په 1665 کې سیل ډیسکور کړو، نو په دغه ټایم کې نیوکلیس نو ډیسکور شوه، ٹھیک ده؟ د چون کې نیوکلیس نو ډیسکور شوه، نو د سیل چې کوم دغه پورشن هغه زموږ سره امټي وو، هغه خالی وو، نو په دې وجه باندې د دې چې کوم هني کوم لایک سټراکچرز دغه دغه نمبر کو د سیل نو نو، ٹھیک ده؟ به دې چې چلو شو چې ټایم کړی دو، او په 1831 کې یو بل ساينټیسټ رالی، او هغه زموږ سره یو بوټانیسټ و، ٹھیک شو؟ او دا هغه نوم و رابرټ براون، ٹھیک ده؟ رابرټ براون په 1831 کې نیوکلیس ډیسکور کړ، ٹھیک ده؟ نو څنګه چې رابرټ هوک په 1665 کې سیل ډیسکور کړو په اوک ټری کې، نو دغه شانتي رابرټ براون په 1831 کې نیوکلیس ډیسکور کړو په اورکیډ پلانټس کې. اوس اورکیډ پلانټ څه شی دی؟ دا زموږ سره یو فلاورینګ پلانټ دی، صحیح ده؟ او د دې فلاورینګ پلانټ په روټ سیلز کې رابرټ براون چې دی هغه نیوکلیس ډیسکور کړو، ٹھیک شو؟ او څنګه ډیسکور کړو؟ د اورکیډ پلانټ چې کوم فلاورز او د هغې چې کوم روټس، نو ته چې کله د دې روټس د سیل په مایکروسکوپ باندې ابزرو کړه، نو دې ته په دغې امپټي سپیسز کې دنه دسی یو ډارک اوپیک لایک سټراکچر ښکارا شو، ٹھیک ده؟ او دغه ډارک اوپیک لایک سټراکچر له د نیوکلیس ٹھیک شو؟ نو نن چې کوم اولنی نمبر سیکنډ نمبر لیکچر دی، باقي کې مونږ د سیل د ډیسکوري په اړه کې خبره وکړه، د نیوکلیس د ډیسکوري په اړه کې خبره وکړه، او ان شاء الله پر روان لیکچر کې به مونږ د سیل ډیفینیشن ډیسکس کوو، او دا خبره به مونږ چې سیل د سټراکچرل اینڈ فنکشنل یونټ اف لایف ورته ویلی وای. تھینک یو.